مش دا راو تا اس گئی دا ریس تا دی یا شان ستن اس یو مو دا سارا خل یا خوای دا نور خل گ شان وا مون رای دا مون دی دا مو کس مون در معلوم دی چون سارا معلوم ہے بس ای وانان دا شا دا گرد دلیا کار کی یانو دا کوټ په شار کې یو نوې خوندور ځای خلاصو دی دی معلوم دی درته دا غاښه په مال رالو ګورو چې چشتي د څنګه سینې دی دا کې مونږ ما به خیال چټي دی چشتي دی نن فاميلي ورسته خالي فاميلي خالي فاميلي نه پرېږدي بس مولم زان راو باسی هو دا افتی په ورځ خالي فهمني افتی او اتوار او جمعه په فرید سیدی هغه دلیا دی وس فرید لورزو دا فرید پښناخ راغلی او کنه دغه چی دی پرېږد هو دروا خو زموږ عزت یا بس وز دا دی لاندې شوکیږي وز دا دی لاندې ماو شبکت شوکیږي هغه ته فرید دی هغه سره ملایږي نایس پک شو شو اسیا د زوم را سلو دا کم آیا دې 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 ولا دې یو وخت نه کار نه کوي ولې دې راځه هو مون راي دا مون دې دا مو کس مون در معلوم دی چون سره معلوم ہے بس ای وانان دار ای دا ها تانی سیش تی جابو دی شرا چکو دی چکو سی دی پا یو سن دوم را دی ای چیش دی پوپرای سی دی دی ساوا کنگی چندو ای خون امرود دا انګور دا دی دا سوا نون دا انګور دا سوا نون ای چیش دی دا نیش چیش دی پا دو دا جا دالو دی دی دا سوا نون سرکو کلو ای پرما ای چیش دی چی ال چی دا دی دا شرطالو دی شرطالو سی دی دا سوا دو او دا خو سیب سیب سری او سر پینزه نیوی از مشکلی باغونه پڑک دی پسو مو دیگه سر زخ پده سال وقتی سی ورزم یو کلو پاله دا دلگه پری که اکرام آرده دا بایو سر نوان از دا اللہ سر نوان نسلی نی دو سا دو سا سوری دو سا یا سر پینزه نیوی های نی چیش دی های خونو ای راقه دی لیم دی سویف لیم دی دا سری دو سا پینزش پیتا یعنی سبزیان یو دا ټول شان د لیک خرسیږي دا جوړ په اساس سره ملار شو چیرې دا فرید فرید د موږ راغلی د لیا د شان راښکاره کوي ها یا سامان اټ کوي کمپنی کوي اب تن خاطر کام کرو دا بیا د کشنیانو دا شان کې پرسنی دی دا دی دا تا بیا د نرانو کالی او دا شان پرسنی دی بنی نو نه دی دا
واقعي هو تنه سوس بلا غران اوج يعني شيء بك واقف تشيش كيف ها مستني فان شيء يا شان استنوا سيغو مول بدا سارا خلا جاي هواي ده نور كل شان مشتدا وارنكي اهونو مولا مولا خالي يوا جوڑا چوٹھی وا جوڑا خالي بس نور سي نست ها دا بیا الکترونیک شان هاي كم مودا ايفون استا مين سرا كده مين يا كان سا اوكي سنه ونا سبع سنين ده ده بس دي خرسي جار مو جاي شبکه ده؟ څنګه دی شربت خوند کی؟ ای چیش جوس؟ جوس دی؟ بلو بیری جوس شا موش دای راو تا ایز گئی در ریش دادی؟ دلیه سات کئی کشه نو؟ تو یا باسم کار کشه دا دیر کمپنیان را ایز آوش بورا تا بس کمپنیانی دی خلیه و امتیاز را غلی دیو دقر آقا دی برجان پاتا دی باتا پاتا دی دار کم دیر شام پاتا دی شام رفت چم یه لیو موت خراب بود از این میکره بله بس دادی دلی ناشتی داد ریرس گئی دی در سین ساقا فند اخلو دا تاسو تو بوری اور فرید سی دی فرید دلی جوب لری نون دوی مدره مدشتی دی در مرد سر را سر دی مشت چکرون را کی در کچی طول شهر پراویل دی او دلی از گسی چطوی مو کلی نون دوی مدشتی چطوی کلی وز دادی بولارال فرید سنگ وا خپل ماشمان کې پازي کې کوي پیدا لګي نه زه شته باندې کنه بابا نه شه وای دا وای شه زه شه باندې وکی وز دا دی زو مخته زو بل چیش دی دلی څنګه شه نظر سو باندې څنګه کې شه دا و چې څنګه څنګه شه مانانه مانانه څه کوي فلاد مانانا کور ودان د کنز یې ده بلته سکرو ما په ها ستانم چی پرات شو نور شایې ستا خدمت کو ده وره دا امتیاز میگا دا امتیاز مال دی که امرا نه داله او موږ سر مخ خلاص ها نه کوم کی زار ها دا نو چی شوی چی شوی وزاری نور چی چیر دوه ها دبي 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 ته دبي له زين شاله دبي والا ته ایڈوانس دبي چکا درول ما یا ان شاء الله ته سره ملایو ما او شفقت واره دا د دې امتیاز مال نقشه ده هاي ګاډي ولاړي نمبر نائس دی زور بخیز داری مست سنگه شیه چیه چیه نجوڑ اکوانه شکر تو سنگه شکر سنگه سنگه کار کار بیده کی کار مار بیده کی ما او دی دوارا با کار پسیرا کردی مستدی با دلیرا بیده کردی ډیر تیز आवाज چالو ده دلې او ګل دې ټول ډیر شفاف دی وکي شیر ز شبکه وس د پښینو قادر وانی جو فرید کور ودان مو جه ډیر شو ګل زول ډیر شفاف د ور سینې په مو باندې بس وز سبلار تکلیف ډیر ما سره نه نه کور ودان هوز بس د پچینو خاطر رواني جو د فرید لا کور ودان سوریز باد از موږ ډیر ښه خدمت وکي ډیر ښه ځانې په موږ باندې ویندل انو بس و سوکا سوکا د دې رواني شبکه ته څنګه خوندې زماکس ډیر ډیر کلش ډیر ښه خوندې او ولا ډیر ښه خوندې وکي درې ورځې دلې بکوټ تیرې کله خوندې زماکس